السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دا ویډیو کې زه تاسو د بیټري یو ډېر خوندور سټینګ دروښیم. دوستانو که تاسو ګورئ زما سره موبایل سکرین د بیټري تاسو ګورئ دوستانو چې بیټري آیکن دی او ورسره د بیټري پرسنټیج هم معلومیږي. اوس ګورئ دوستانو که چیرې زه واتساپ فیسبوک هر څه خلاص کړم نو زموږ سره به دا بیټري اپشن به دلته زموږ سره ولاړ وي. بیټري کوم آیکن چې دی او کوم د پرسنټیج دوستان دا به زموږ سره ولاړ وي. که زه چیرې واتساپ هر څه خلاص کړم نو دا به دلې موږ سره معلومیږي. نو دوستانو که غواړئ چې خپل موبایل کې د بیټري دا سټینګ وکړئ نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم د دې څخه فایده واخلي. راځو دوستان د ویډیو طرف ته ویډیو شروع کوو. دوستان دې لپاره به تاسو راسئ پلی سټور کې به تاسو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ فلوټینګ بیټري. د دې پر نامه دوستانو یو اپلیکیشن تاسو به دا ډاونلوډ کړئ. نو دا دوستانو په دې کې مزید نور سټینګ هم کوو چې دا نور څه تر کار کوي. نو تاسو به دوستان دا اپلیکیشن سرچ کړئ. کله تاسو سرچ کړئ دوستان اول اپلیکیشن به تاسو ته راوړي نو تاسو به سمپل انسټال کړئ. چې کله تاسو دا اپلیکیشن انسټال کړئ دوستان نو تاسو به سمپل اوپن کړئ. نو کله تاسو اوپن کړئ دا به تاسو سره اوف وي نو تاسو به دا اون کړئ. کله تاسو دا اون کړئ دوستانو نو دا څلور کم چې بټنان ورکړي دي نو په دې دوستانو د په ذریعه سره تاسو دا کښته کوئ پورته کوئ یو سایډ بل سایډ تاسو وړی سئ. نو ګورئ دوستان دا زموږ سره روان دي دور داسې روان دي رایټ ته بیاست پورته بیاست لاندې راویلی هر خوا چې تاسو بیاست دوستان په دې په ذریعه تاسو د دې ډایرکشن ورشوی سئ چې تاسو په کوم ځای کې ایږدوئ. نو بیا راځئ دوستانو آپشن کې تاسو ګورئ دوستانو شو بیټري آیکن. که تاسو غواړئ چې د آیکن دې ورسره وي نو تاسو که تیر آیکن نه غواړئ خالي پرسنټیج د کوم بیټري ستاسو څونه پرسنټ دا خالي معلوم کړي نو تاسو دا آیکن څه دا ټیک مارک دوري. که چیرې غواړئ تاسو ټیک مارک ولګوئ. نو زه راځم شو پرسنټیج سمبل نو تاسو که دا پرسنټیج سمبل غواړئ نو که نه غواړئ دوستان تاسو دا ټیک مارک زندور کې که غواړئ تاسو به ټیک مارک پر ولګوئ. نو بیا راځئ دوستانو ټیکس کلر په دغه کې تاسو ټیکس کلر ور بدلوئ سئ. ګور دوستانو زرغون کلر که تاسو غواړئ چې دا ور بدل کړئ نو دلته تاسو هغه کلر ور بدلوئ سئ. نو تاسو ګورئ دوستانو مرسته کلر ور بدل کړئ. نو بیا راځئ دوستانو بیک ګراوند کلر تاسو که بیک ګراوند کلر وکړئ دوستانو نو تاسو به راسئ چوز کلر به تاسو وایي دلته به تاسو کلر ور وښیئ. زه دا بلیک کلر وښیم نو تاسو ګورئ دوستانو اوس دلته د بیټري آیکن او پرسنټیج شاته بیک ګراوند کلر را روان دی. که چیرې تاسو غواړئ چې دا ور کم کړئ او اپوزټي ور کم کړئ دلته تاسو اپوزټي ور کموئ او ور تیزوئ سئ. نو ګورئ دوستانو تاسو څلور کونج سي او دلته ګول سي. که تاسو غواړئ چې ټرانسپیرنټ بیک ګراوند کې بیک ګراوند کلر نه غواړئ نو تاسو به دلته ټیک مارک پر ولګوئ. نو زه بیا دوستانو ټرانسپیرنسي نو تاسو که غواړئ چې دا د بیټري دا کم آیکن چې دا او دا کم پرسنټیج چې تاسو دا غواړئ چې دا تیز معلوم سي او کم غواړئ تاسو به دا ور زیات کړئ که تیز غواړئ نو تاسو به دا کم کړئ. بیا دوستانو ټیکس سایز یې څونه غواړئ دلته تاسو ټیکس سایز ورکوئ سئ دلته تاسو غټوئ سئ او دلته تاسو کوچنی کوئ سئ. بیا راځئ دوستان آیکن ایمیج نو دلته تاسو د آیکن ایمیج ور بدلوئ سئ. دوستان ګورئ دلته سور او داسو زرغون هر کوم چې تاسو خوښ وي هغه تاسو پر لګوئ سئ. نو دا دوستان د دې سیټینګ امید لرم دا ویډیو به ستاسو خوښه سوي دوستان. که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښه سوي نو ویډیو در سره لایک کړئ او له خپلو ملګرو سره یې خامخا شیر کړئ او دا تر نور ښایسته ویډیوز لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د نن لپاره دغه نو انشاءالله په بل ویډیو کې به سره وغواړو. الله حافظ.